أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والليل إذا يغشى والنهار إذا تجلى وما خلق الذكر والأنثى إن سعيكم لشتى فأما من أعطى واتقى وصدق بالحسنى فسنيسره لليسرى وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى. د ترجمه او د تفسیر په درس کې به ان شاء الله تعالی نن د سورته لیل مختصر ترجمه او تفسیر کوو. سورته لیل د مکه سورته ده، په مکه کې نازل شوې ده د هجرت نه مخکې. په دې کې 20 آیاتونه دي. دونوی په تلاوت کې دونویم نمبر سورته ده او په نزول کې نهم نمبر سورته ده. دا په نزول کې نهم نمبر سورت دی، بعد د سورت اعلی نازل شوی دی، سبح اسم ربک الاعلی، پس د هغې نه نازل شوی دی. ربط یې د مخکې سورت سره دا دی چې مخکې سورت کې ذکر شوی دی وی فرقې، او دغه فرقې جزا او د هغې عاقبت، د هغې ذکر شوی چې د هغې عاقبت او انجام څنګه تیر شو. دغه فرقې چې هغه سمودیانو، دلتا بیان دی په عقیده او په اعمالو په اثارو کې. بل رب دا دی چې هلته سمودیانو ذکر وشو چې سمودیانو به په غیر شرعي طریقو سره مالونه خرچ کول. سمودیانو به په غیر شرعي طریقو سره مالونه خرچ کول، بلند منزلې جوړول او کورونه او قصرونه جوړول او قسمه قسم داسې په غیر شرعي طریقو سره به مالونه خرچ کول. دلته ذکر دی له دې خبرې چې په غیر په شرعي طریقې سره مال خرچ کول، اشاره ده پکې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته د هغه حال بیانې. مثال کې هغه راوړې ده، هلته په غیر شرعي طریقو سره مال خرچ کول په مثال کې سمودیان راوړل، دلته په شرعي طریقې سره مال خرچ کول مثال کې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د هغه مثال راوړي. نو مال خرچ کول، نو هلته د دوو شیانو ذکر شوی، تقوا، فجور او تقوا. په دې صورت کې هغې دواړو ته نوم کېغوسته، په دې صورت کې هغه دوانو ته نوم کېښوستلی شو چې هغې ته د وتقا او د وصدقا بالحسنه. نو دلته هغې ته دوه نومونه کېښودلی شو، مخکې صورت کې الله رب العزت د هغې عاقبت او انجام ذکر کړ چې هغې الله رب العزت هلاک کړل. دلته عملونه ذکر کړل چې عملونه انسان اعمال مختلف قسمونه سره دي. دا انسانان په مختلفو قسمونه سره دي، نو دا هغې د اعمال هم په مختلف قسمونه سره دي. څنګه چې انسانان مختلف دي، دغه شان اعمال هم مختلف دي. الله عزوجل فرمایي ستاسو د عملونه داسې مختلف دي لکه څنګه چې دا شپه ورځ دي، شپه مختلفه ده، ورځ مختلفه ده. ویستاسو دا اعمال داسې مختلف دي لکه څنګه ما خلق الذکر والانثى، څنګه چې دا نارینه او زنانه دي، زنانه مختلف ده او نارینه مختلف دي. نو دغه شان ستاسو عملونه مختلف دي. نو به انسان کې چې کله درې صفتونه راشي، درې الله رب عزت هغه له درې نعمتونه ورکوي، او کله چې انسان کې درې مرضونه راشي نو بیا درې سزاګانې الله رب عزت هغه له ورکوي. بیا ذکر د هغې دی، او که یو کس هر څومره مالدار وي په هغه کې دغه صفات نه وي، د تقوا صفات پکې نه وي، نو هغه د الله رب العزت نه ځان نشي بچ کولی په مال سره چې د تقوا صفات پکې نه وي. نو په مال باندې څوک د رب العالمین نه ځان نشي بچ کولی، د دې ذکر دی. درې صفات چې په چا کې راشي الله رب عزت درې نعمتونه ورکوي، او درې مرضونه چې په انسان کې راپیدا شي درې سزاګانې الله رب العزت ورکوي. او یو کس کې چې دغه صفات نه وي، دغه د متقینو صفات پکې نه وي، نو هغه په مال باندې ځان د رب العالمین نه نشي بچ کولی. یو هغه مالدار دی، د هغه مال مفید دی چې هغه کې تقوا وي. د مال بدی نه ده بیان شوی، بلکې چا سره چې مال وي مالدار دی لیکن تقوا پکې نشته دی، او بل هغه کس چې مال ورسره دی لیکن تقوا پکې ده، نو دا مال دله فایده ورکولی شي، ځکه چې هغه بیا په شرعي ځینو کې مصرفیږي که نه،
د الله د پاره به مصرفيږي. نو دلته په حال د ابوبکر رضی الله تعالی عنہ به دغه حال ته اشاره کوي چې هغه سره مالو کنه لیکن مار په شرعي ځینو کې مصرف کېده، نو هغې طرف ته به دغه ده. نو په دې کې شپږ خبرې دي او بیا پکې په شپږو خبرو باندې به هرې درې درې خبرو سره درې خبرې نورې مرتب کېږي، یعنی سزاګانې. نو دولس خبرې شولې، په اوله کې تقریبا درې قسمونه راوړي دي، بیا په دې مابین کې بیا دوه خبرې رب العالمین کړي دي، بیا د هغې نه بعد بیا دوه خبرې دي، نو تقریبا نور لسو. او په آخره کې الله رزت یوه نتیجه اعلان کړې ده، یوه نتیجه ده. ټول په شل خبرې دي، په دې صورت کې شل خبرې رب العالمین کړي دي. نو په دې صورت کې الله روزه فرمایي واللیل اذا یغشا، قسم نه په شپه باندې کله چې راخور شي، قسم نه په شپه باندې کله چې هغه راخور شي، شپه چې کله راشي نو د آرام شي، آرامش راشي، کورنه چې څومره خلک بیرون وي هغه ټول رایوځی شي، که هغه انسانان دي که هغه حیوانات دي، ټوله ورځ وګرځېږي وګرځېږي چې شپه شي نو هغه خپل آرامش ته ځان راورسوي. یا دای چې انسان د عبادت ته جوړ شي، د شپې پکې راپاسي، تهجد وکړي، عبادت پکې وکړي، نو اللیل اذا یغشا، قسم دې په شپه باندې الله وایي کله چې هغه راخوره شي، بې ونهار اذا تجلا، قسم کړی دی الله روزه په چه شي باندې، په ورځ باندې کله چې هغه روښانه شي، دا شپه لاړې ورکه شي او الله روزه ورځ را روښانه کړي، قسم کړی رب العالمین په دې باندې. اوس که په دې ورځ کې روښنایي وي او که نه، لیکن خلک پکې طلب د رزق کوي، که لمر پکې راوخیږي او که راونخیږي، که لمر پکې وي او که پکې نه وي، لیکن خلک پکې طلب د رزق کوي. نو الله قسم کړی دی په ورځ باندې، بیا رب العالمین قسم کړی دی په دې باندې، وما خلق الذکر والانثى، او قسم دی په هغه چا باندې کوم چې پیدا کړل نر او ماده، پیدا کړل نر او ماده. نو په چا باندې قسم شو؟ الله رب العزت باندې، چې الله رب العزت قسم کړی دی چې قسم دی په نر او په ماده باندې. نو دا د دې لپاره راوړل جواب قسم داری. نو جواب قسم هم بیداره، ان سعیکم لشتا، ستاسو عملونه چې دا مختلف په مختلفو ډولونو سره دي. دا داسې آیات دی لکه مخکې چې هغه دغه کې تیر شوی، لقد خلقنا الانسان فی کبد، مخکې چې یو آیات تیر شوی په یو صورت کې، دا هغه شان آیات دی چې ستاسو دغه سعی او دا کوششونه چې دا په مختلفو طریقو سره دي، مختلف قسم فائدې دي. څوک د دنیا دپاره کوششونه کوي، څوک د آخرت دپاره کوششونه کوي. نو بیا دې کې انسان ګوري چې کوم شی ابدي پاتې کیږي. پوه انسان هغه دی چې هغه کوشش کوي د دې لپاره چې کوم شی هغه ابدالابد پاتې کیږي. که دنیا کوم شی ابدالابد پاتې کیږي نو صحیح ده، او که د آخرت شی ابدالابد وي نو هغې دپاره به انسان کوشش کوي. نو ستاسو دا کوششونه چې دي دا په مختلفو طریقو سره دي، لکه داسې مختلف دي څنګه چې دا شپه ورځ دي، څنګه چې دغه نارینه او زنانه دي، داسې مختلف دي دا ستاسو کوششونه. انسانان مختلف دي نو کوششونه مختلف دي. بیا دې ځای نه بعد الله رب العزت دلته د دوو ډلو بحث شروع کیږي، دوو ډلو بیان چې په هغې کې اوله ډله داره الله رب العزت د هغې ذکر کوي چې فاما من اعطى واتقى وصدق بالحسنى، هغه چا چې ورکړل، هغه چا چې ورکړل څه شی ورکړل؟ حق د الله او حقوق، حق د بندګانو. اما من اعطى، ورکړل حق د الله او حق د بندګانو، حقوق الله او حقوق العباد، دغه حقوق یې ورکړل، نفلي صدقات یې ورکړل، فرضي زکات یې ورکړه او واجب زکات یې ورکړه. فرضي زکات دا نه چې کوم حق الله عزت په دې وس او توان چې لري په هغې باندې چې الله عزت کوم فرض کړی دی، او واجب زکات هغه دی چې هغه صدقه الفطر ته ویلې کیږي، او نفلي د عام صدقات ورکول، یعنی ورکړه د الله د دغه حقوقو پابندي وکړله. وتقا، او د الله نه ویریده. اوس د هغه ډلې ذکر کوي، دغه یوه ډله ده چې دغه ډله چې عطا ورې کړل حق د الله او حق د بندګانو، او وتقا، او ویریده د الله نه، وصدقه، او تصدیق وکړو بالحسنه، د ښې خبرې. ښه خبره بیا څه شي ته ویل کیږي؟ هغه دی چې توحید او د جنت او د تمامو هغه اخبارو چې هغه شرعي خبرونه دي. مثال موږ له راغلي دي چې قبر کې به داسې حالات وي، د قیامت پر ورځ به داسې حالات وي، رسول الله صلی الله موږ ته بیان کړي دي او موږ ته راښودلي چې جنت به داسې، دغه خبرې تصدیق یې وکړو. نو په ځان کې درې صفتونه را پیدا کول، فاما من اعطى واتقى وصدق بالحسنى، درې صفات ځان کې پیدا کول. اول فمن اعطى، فاما من اعطى، په هغه درې اعطا کې به درې صفات ځان کې پیدا کول. یو دا
چې تعهد کول تعهد د چا د مشر تعهد کول مشر انتخاب شو د هغې تعهد کول خاص کر په عمر کې چې د مشران دي د هغې تعهد کول یو دا بل دا خدمت کول خدمت د مخلوقاتو خدمت کې د خلکو خدمت کې د مخلوقاتو حق دی که نه حقوق الله حقوق العباد کې دام دي چې د مشرانو به عزت کې او د هغې به خدمت کې دا خدمت ډېر لوی صفت دی ډېر بهترین صفت دی څوک چې خدمت کوي او بل دا انفاق کول خرچه کول دا ډېر بهترین صفتونه چې انسان یې ځان کې را پیدا کړي او بیا انفاق کول شو او تعهد کول شو خدمت کول شو نو دویمه خبره چیشه شوه اول فاما من اعطا انفاق کول شو او واتقا دویمه خبره بیا هغې کې د الله نه ویره کول تقوا د الله نه ویرېدل دا ځان کې راوستل او بیا درېمه خبره چې ده وصدق بالحسنى د لا اله الا الله تصدیق کول کله چې دا صفتونه درکې رال کوم صفتونه انفاق کول دا درکې راغې او د الله نه ویره درکې راله و ډېر خلک مالونه خرچه کوي لیکن د الله نه ویره پکې نه وي تقوا پکې نه وي پرهیزګاري پکې نه وي او چې کله ته د الله نه ویرېږې مالونه خرچ کوي د الله نه ویره درکې تقوا پرهیزګاري درکې نو دا خبره درکې راله وصدق بالحسنى او د ښې خبرې تصدیق کې د څه شي د جنت د خبرو تصدیق کې د لا اله الا الله تصدیق کې هغه به بیا درې خبرو به ته تصدیق کې په دې کې بیا وصدق بالحسنى په دې کې بیا ځان له درې خبرې دي یو دا چې لا اله الا الله کلمه توحید منل او په هغې سره د جنت اخبار منل دا دویم شو کلمه توحید منل د جنت اخبار منل او بل دا په مال لګولو باندې بیرته په اجر باندې یقین کول چې راځه چې کوم مالونه مصرف کومه او زه چې دا څه کومه دا بې ځای نه دي بلکې رب العالمین ماله په دې باندې اجر راکوي په دې باندې یقین کول نو وصدق بالحسنى په دې سره به د دریو خبرو باندې تصدیق وشي یو دا په کلمه توحید باندې یقین کول بل په جنت باندې چې الله رزت موږ چار عمل کوو د جنت دپاره کوو که نه نو په جنت باندې یقین کول په حصول د جنت باندې بل دا چې را څومره مال ته خرچ کړې دا تکلیف وباسي په مساجدو کې ورکې د خپل ځان دپاره حتی تر دې پورې چې په خپل فامیل باندې ته مصرف کړې دا به سوچ کړې چې په دې بمانه الله رزت اجر راکوي او په دې به دې یقیني نو دا درې صفت ځان کې دا راوستل نو فایده به الله رب العزت درکوي څومره فایده به الله درکوي فسنیسره للیسرا الله رزت وایي زر دی چې موږ به اسانه کړو دته د یسرا لار د یسرا لار به څه شی دی هغه بیا درې فایدې دي یو دا چې الله رب العزت به ورته جنت لار به ورته الله اسانه کړي دي انسان ته جنت ته راتلو لار به ورته الله اسانه کړي او بله دا چې په دنیا کې به در باندې الله رب العزت پراخي راولي پراخي دنیا کې چې کوم ژوند دی زندگی ده په دې کې به در باندې الله رب العزت پراخي راولي فایده پیدا شي په کلمه باندې یقین کول جنت او اجر چې الله رب العزت به ماله په دې اعمالو باندې اجر راکوي دا شینه چې انسان زړه ته پریوځي نو الله رب العزت له فایدې ورکوي د څه شي د جنت لار ورته الله اسانه کړي د نیکو اعمالو الله توفیق ول ورکوي بیا ورته دا نیک اعمال داسې انسان ته ډېر اسانه ښکاره کیږي د شپې تهجر ورته هېڅ خبره نه ښکاره کیږي ډېر اسانه شي ورته لوی لوی عملونه بیا ورته دا اسانه شي د انسان ته وجه دا وي چې په دې کې هغه ده د یقین دا پیدا شوی که نه چې مانه الله رب العزت په دې باندې اجر راکوي یقین یې دا پیدا شوی نو هغه عملونه به شي لکه حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي وایي الله رب العزت نیک انسان ته اهل سعاده چې ورته وایي اهل سعاده اهل سعادت انسان ته الله رب العزت نیک عملونه الله رب العزت ورته اسان کړي نیک عملونه به کولی شي او بدبخت الله رب العزت به عملونه الله روزه سخت کړي بیا در جهنم کارونه چیرې دا به په اسانۍ سره کولی شي بد عملونه دا دې بدبخت انسان ته ډېر اسانۍ او تاسو وګورئ په دغه کارونو کې به ډېر سخت مهارت هم لري ډېر به پکې پوهېږي او ډېر به په هغې کې چې کوم دی ډېر به په هغې کې د قسمت به هم په هغې کې ډېر ښه کار به هم ډېر ښه ورکوي او نیک انسان چیرې هغه به بیا په دې شونی کې بیا ډېر ښه وي په دې شونی کې بیا قسمت هم ښه نیک انسان چیرې هغه ته بیا دغه د سعادت دا د جنت اصل کې دی چې فسنیسره للیسرا دلته رب العالمین فرمایي چې الله روزه ته اسانۍ پیدا کوي دس عملونه پکې د جنت اعمال پکې الله رضا لري هر عمل چې کوي ابر جنت اعمال هر عمل چې کوي هغه باندې بد الله اصل نه چې د الله الله هغه اول هغه اعمال تر اولی چې بکم باندې الله راضي کیږي درې فائدې په دنیا کې به څه شي الله رب زبر در باندې پر اخره وي په ټول شیان کې چې کله د درې شیانو چې موږ بیان کړل چې دغه انسان یقین راولي زړه کې کلمه توحید جنت او د الله دغه کم عمل چې تکم مصارف چې تکې په دې باندې د الله نه د اجر یقین دی وي نو د دنیا پر اخی دا بدر باندې الله راولي تنګي بدر باندې نه رسي دویمه خبره بدای چې الله رسول بدر جنت اعمال برته آسان کی څومره سخت کاری تا ته به آسانی سخت بنئ نیک اعمال چې هر څومره دي او بل بدای چې
هغه کارونه به د الله رب العزت بوزي چې هغه کې د الله رضا وي. الله به دې برابري داسې کار ته، الله به دې بچکوي د هغه کار نه چې هغه جهنم عمالي، هغه کارونه به دې بوزي چې هغه انسان پرې د الله د رضا مستحق کیږي. نو دا وایي، نو دې کې دغه شپږ خبرې دي پکې. فاما من اعطى نهر چا چې ورکړه حق د الله حق د بندگانو، واتقى دغه اوله ډله ده، واتقى او ویره وکړه د الله نه، ویرېده وصدق او تصدیق یې وکړو بالحسنا د ښې خبرې. کوم دي؟ یعنی هغه د اخبار الشریعه، اخبار الشریعه هم دې ته ویل کیږي چې یعنی کوم موږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم او موږ ته دین اسلام راښودلی چې دا شی نه، په هغې تصدیق کول چې په دې کې چون چرا ونه کړي چې دا داسې دي او دا هغسې دي او دا به څنګه کیږي دا دادي. فسنیسره للیسر، نو فایده به دا شي چې درې فایدې موږ بیان کړلې چې دغه فایدې به الله ورکوي، د الله رضا طرف ته به الله راولي، د رضا کارونه به پکې کیږي، او الله زه به په دنیا کې پر آخره ولي او جنت د تلو لاره به ته الله اسانه کړي. د حدیث چې موږ ذکر کړ چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وایي اهل سعادت الله روزت نیک کارونه اسانی، او بدبخت ته الله روزت بیره جهنم لاره جهنم کارونه ته الله اسانی. اوس هغه دویمه ډله، و اما من بخل، و هغه کسان چې بخل یې وکړو، واستغنا او د الله نه بې پروايي وکړله. بخل یې وکړو، بخل په څه شي باندې؟ په حقوق الله، په حقوق العباد باندې، په هغه شیانو باندې بخل وکړي، په کومو شیانو باندې چې الله روزت دله مال ورکړی دی، په هغې باندې، په هغې کې زکات نه ورکوي، په هغې کې صدقه فطر نه ورکوي، او په هغې کې نه واجب ورکوي او نه فرض په هغې کې ورکوي، نه په دې کې نفلي صدقات ورکوي، بخل کوي په دې خپل مال باندې. واستغنا او بې پروايي وکړله، بخل استغنا او بل یقین کې خرابوالی، یقین کې خرابوالی څه شی دی؟ وکذب بالحسن او تکذیب وکړو د ښې خبرې. تکذیب د ښې خبرې څه شی دی؟ همدغه د جنت تکذیب یې وکړه، د جنت تکذیب یې وکړه، د پیغمبر د رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغه د خبرو تکذیب یې وکړه. نو دا څوک کولی شي؟ دا خو مؤمن انسان نشي کولی، مسلمان نشي کولی، دې نه دا مسلمانانو صفت هم نه دی، بلکې الا ماشاءالله موږ نشو ویلی. فقط هغه خلک چې هغه دا سیکولر خلک دي، فقط دغه خلک چې دي دا سیکولر خلک دي، دې خبرو کې ډېره چون چورا کوي، ډېره دا خبرې کوي. فقط په دې مسلمانانو کې دا سیکولر خلک چې دي، ډېرې دې خبرو ډېر زیات دغې دي. نور مؤمنان د دې خبرې تکذیب نه کوي، بلکې دا ایتونه هم د کافرو دپاره دي، کافرانو دپاره دي. لیکن د دې امت هغه کس به خطاب خو عام دی، د دې کتاب د دې امت هغه خلک چې هغه سیکولر خلک دي، هغې به دې خبرې اکثر دغه چون چرا پکې هغې بېډېره کوي چې دا خبره ولې داسې ده، او دا څنګه زنانه ته داسې چل شوی دی، او دا داسې چل شوی دی، په ټول ورځ په تنقیدونو باندې وي، په اعتقاداتو باندې به وي. وکذب او تکذیب کوي بالحسنه د ښې خبرې، یعنی د هغې خبرې اخبار الشریعت چې موږ ته رسول الله صلی الله علیه وسلم ویلي دي، د هغې تکذیب کوي، د جنت تکذیب کوي. نو څه شی به وشي؟ فسنیسره للعسرا، الله روزه به ده ته لار د جهنم به ته الله روزه ته اسانه کړي. هغه لار باندې به الله روزه موږ بوزو، کومه چې هغه د سختۍ لارې به ته الله روزه ته اسانه کړي، هغه ته به الله رب العزت بوسي، هغه د اسانۍ لار نه به الله روزه رامنې کړي. نو درې خبرې شوې، بخل او د الله نه بې پروايي، چې الله روزه ته بې پروا کېدل نه دي، غافل کېدل نه پکار، او بل بخل کول، وکذب او تکذیب کول بالحسن د هغه اخبار شریعه. نو د هغې انجام دا دی چې انسان به چېش طرخ کاږي، هغه طرفونو ته رخ کاږي، جهنم طرف ته رخ کیږي، جهنم کارونه مو ته به آسان شي. نبی الله عزوجل فرمایي، وما یغنی عنه ماله اذا تردا، او دفع به نه کړی شي عنه دنه ماله، مال د اذا تردا، کله چې دا کندې ته واچولی شي. اوس هم دا خلک چې دا سرمایدار خلک دي، او سیکولر خلک دي، یا دا نور دغه خلک، الله عزوجل فرمایي دا مشرکان کوم چې تکذیب کوي، او دوی سره به مالونه دي، او دوی دغه شی کوي. څه شی کوي؟ بخل کوي، استغنا کوي، او تکذیب د څه شی کوي؟ د ښې خبرې. نو څه شی بشي؟ الله عزوجل فرمایي، وما یغنی عنه، وي دفع به نه کړي دنه ماله د ده مال اذا ترد، کله چې دا هلاکیږي. کوم وخت کې هلاکیږي؟ یعنی کله چې قبر کې اچولی کیږي. قبر کې اچولی کیږي، بیا د ده مال دله فایده نشي ورکولی، بے مالی لیکن دل فائدہ نشی ور کولے. کله جہنم کې چولې کیږي، به بردا مال دل فائدہ ور نکړي. و ما یغنی عنه ماله اذا تردا، او فکار برا نشی رد مال کله چې دیغه قبر یا جهنم ته چولې کیږي. یعنی تردا ول کیږي دی وزین را غرزی دل، کله چې دی وزین را غرزیږي او هلاکیږي. بیا الله ز ترغیب ورکړي خبرې ته، ان علینا للهدى، او بشک په مونږ باندې دی خلق ته لار خودل، زمونږ په ذمہ باندې چې خلق ته لار وخیو. مخکې صورت کې ویلو کنه، وهدیناه النجدین، موږ خودلی دي انسان ته دوه لارې، د ښې لارې مو ته خودلی ده، او د بدې لارې مو خودلی، او بیا د انسان له اختیار ورکړی دی، او د امتحان لپاره الله رزت پکې ابلیس هم پریښی دی، او ژوند یې مو له ورکړی دی. نو الله رزت دا لار خودلی ده، الله په ذمه باندې ده، الله زموږ په ذمه باندې ده چې موږ ورته لارې خودلی دي.
دو لارې ورته خودلې، جنت لار مو ته خودلې ده، د جهنم لار مو ته خودلې ده. و ان لنا للاخره والاولى، او به الله عز و فرمای زمنګ د پاره اخرت او دنیا دوه دي. الله عز د پاره اختیار دي د اخرت او د دنیا دوه د الله په لاس کې، مالک لري دوه هغه دي الله لري. ور اول اخرت ذکر کړي، ولې چې اخرت د پاره تیاری وکي، مقصود اخرت دي کنه، مقصود اخرت دي، نو ځکه اول اخرت ذکر کړي چې وان لنا وان لنا للاخره والاولى، د الله د پاره اختیار دي د اخرت والاولى د دنیا، دوه اختیار د الله، اختیار د الله سره دي. فانذرتكم نارا تلظى، نبي الله رسول دي خپل پیغمبر ته فرمای تخويف اخروي ور کوي وسه. تخويف اخروي، تخويف اخروي ده نه چې الله رسول دي خپل پیغمبر ته فرمای فانذرتكم نارا تلظى، اي پیغمبر ويره داخلك د چی شي نه. رسول الله صلی الله علیه و آله فانذرتكم ما يرولي تاسی، رسول الله صلی الله علیه و آله فرمای چې فانذرتكم ما يرولي و تاسو نار ان تلز دا غور نه لمبي وهن کنا، ناشنا ور د چې لمبي به وهی. قران کې په مختلفو حالات سره د دې ذکر شوی دی، جهنم ور دې سخ ور دې، او الله عز و جل فرمای فانذرتكم نار ان تلظى، تاسو می رولي وي دغه لمبي وهن کو ور نه، دا غینه می تاسو رولي وي. نو الله عز و جل فرمای دی پیغمبر ته چې ته دې ته ویو چې ما یې رولوي تاسو نار ان تلز ده دغه لمبې وهونکي اور نه، نو بیا دغه لمبې وهونکي اور ته به څوک داخلیږي؟ لا یصلاها، نه به داخلیږي الا الاشقى، هغه لوی بدبخته. دغه اور ته به نور هیڅوک نه داخلیږي الا الاشقى، مگر هغه لوی بدبخته، هغه لوی بدبخته به څوک دی؟ هغه معلوم خلک دي چې کافر دي او مشرک دي په دنیا مخ په ځمکه باندې. بدبخته خلک څوک دي؟ خو هغه هم دا کافر دي کنه، چې حق نه مني، پیغمبر نه مني، الله نه مني، او مشرکان دي چې الله سره شرک کوي، حقیقي الله بریخه دي او د نورو شیانو پسې روان شوي دي. نو دا کافر چې دا وایي، نو دغه ته به څوک نه داخلیږي، الله وایي الا الاشقى، مگر هغه لوی بدبخته به ور داخلیږي. الله یې ته موږ او تاسو وساتي. نو دا بدبخته خلک به کوم خلک دي؟ الذي ها کسان دي کذب او تولى، چې تکذیب کوي او مخې واړو. د کوم خبرو تکذیب کوي؟ دغه خبرو تکذیب کوي کنه، د پیغمبر د خبرو تکذیب کوي او مخې واړو. نو دغه خلق دی بدبخت، دغه خلق دی. نو سيجنبها الاتقى، او بچ بکری الله رب عزت هغه لوی ویریدونکي خلق، او بساتی الله رب عزت هغه اتقى متقی خلق. دوه کسانې ذکر کړ، بس یو متقین او یو هغه بدبخته. منځ کې به دا نور خلق کې به پرې خودل چې دغه فاسق او فاجر او داخله کې به پرې وسل، ځکه چې هغه د ګناهونو په وجه ان الحسنات يذهبن السيئات، کاږي چرته به گتوبو کین الله رسول دغه گناهونه معاف کوي، بیت گناهونه معاف کیم. قران کې الله فرمایي ان الحسنات يذهبن السيئات، دغه ذکر پکې ونه، او ذکر وکړو د متقیو د بدبخته. لوی بدبخته هغه څوک دی چې دغه شیان وکي، نو هغه به کافر دی او مشرک دی. وسيجنبها الاتقى، او بچ بکړي الله رسول دغه لوی ویریدونکو، څوک لري چې د الله نه هغه کلک موحد خلق دی کنه، موحد خلق دی، همیشه په دې توحید باندې کلک ولاړ دی، الله په دین باندې کلک ولاړ دی، توحید نه خلاف خبره نشي برداشت کولی. دا واحد خلق دی، کلک خلق دا دی، ځکه دین نه پرېږدي چې دا مصنوعیت طرف ته لاړ شي، مصنوعي دین جوړ نشي. دا د یهودو د نصارا دا دین ولې خراب شو؟ د هغې وجه دا وه، لوی سبب د هغې دا و چې هغې کې دا علمای ولګېدل، د هغې له چې به خلک راننه خپل عام خلک ورته به ویلې، مونږ خو دا مسله چې ده لږه سخته ره، دا زمونږ دپاره مشکل دی. نو هغې به ورته ویل دا به له مونږ جوړه کړو، نو هغې کې به څه تحریب تبدیل وکړه. بل به راغلی ویل دا مسله مونږ ته سخته ره، هغې ویل دا به له مونږ جوړه کړو. دې مولایانو به ور ورو دا خبرې جوړولې جوړولې، اوس چې په ټوله دنیا کې وګوري اصلي نسخه د بابل او د تورات نه پیدا کیږي، د انجیل او دغه نه پیدا کیږي، د تورات. وجه دا نه چې د مولایانو دې کې هغې کې دومره د ځانه فتوی ورکړلې او دومره دغه کې چې هغه اصلي دین لاړ. مونږ چې څو موحدین خلک چې دی په دې دین خفه کیږي، هغه ویل دا خبره چې په دین کې نه ځي نه منم، ولې دین مصنوعي دین طرف ته روان دی. نن که مثال خبر یو مولا پکې راولېږي، هغه دې وی خبرې فتور کې دا جایز دی، زه دا پکې جایز دی، دا نو راتلونکي نسل چې روانې هغه به مصنوعي دین پسې روانې، هغه اصلي دین ممنځ کې نه دی. نو دې د وجه نه الله عزوجل فرمایي چې الله عزوجل په دې دین وساتي هغه کسان چې هغه متقی خلک دي، او متقی خلک هغه خلکو ته ویل کیږي چې هغه کلک موحد خلک دي. موحد نو صفات ذکر کړي الله عزوجل د متقیانو. الذي دا متقين كم خلق دي؟ يؤتي ماله يتزكى، كم خلق چه مال ورکوي دي ديره پارا چه پاک شي، دا زان دا مال دا پاک ول دا پارا بيجي شه كي دا محبت دا مالنا. يعني الذي ها كسان يؤتي مال ورکوي خپل، يتزكى ماله يتزكى، چه مال دي پاک شي. كم مالونه چه ورسره دي سنگ پاک شي؟ محبت دا مال دا زرنه ووزي،
د دې لپاره د مالونه ورکوي. د تزکیه د نفس لپاره چې کوم دی بهترین شی چې دی هغه مال انفاق کول دي، چې نن زمونږ د جمعې خطبه هم هغه په انفاق کې وه، په صدقې کې وه، چې بهترین شی چې کوم دی هغه صدقه کول دي، انفاق کول دي، دې سره مال پاکیږي. د یو فایده پکې دا ده. بل دا ده چې محبت د مال ورسره نه دی انسان سره، کوم انسان کوم انسان چې انفاق ډېر کوي انفاق، او د تزکیه د نفس دپاره رب العالمین فرمایي چې هغه دا ده چې سړی انفاق ډېر کوي. وما لأحد عنده من نعمة تجزى، وما لأحد نه په دې باندې د هېچا څه بدله نشته لري، من نعمة تجزى او نشته لري په ده باندې د څه احسان. دلته اشاره د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه چې و هغه به دا غلامان ډېر ازادول، حتی تر دې پورې چې وځې کې و غلامان یې ولیدل، و غلامان زنان هم پکې وي او سپینګیرو مشران هم پکې و، نو هغه راولېږله دغه ټول آزاد کړل، ټول یې آزاد کړل. ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه داغه خصوصیت دا و چې کړو کفارو سره قید چرته مسلمان ولیدي چې مسلمان ورسره دی فورا بې آزاده و، دا صفت به هغه کې و. نو بیا دې ورځې یو څو سپینګیري آزاد کړل، یو څو مشران، نو اکثر بیا دا زوافا بیا ډېر آزادول، زوافا نه دي کمزوري. نو د پلار چې و ابو قحافه هغه ورته ویلې چې کله چې ته ازادوي نو داسې کسان ازادوه کم از کم چې لږ ځوانان خوی لږ تکړی، نو هغې به داسې کوي چې ستا سره بیا په ستا د دښمن په مقابله کې به تا سره کومک کوي. هغې ورته ویل زه دې لپاره نه ازادوم که نه چې ماته زما د فیدې دپاره راشي، بلکې زه دې لپاره ازادومه چې الله مانې راضي شي، د الله د رضا لپاره زه ازادومه، زه دې لپاره ځوانانو ازاد کړمه او قوي ازاد کړم، بیا خو دا زما د فیدې دپاره شو، بلکې زه دې لپاره ازادومه چې الله د الله د مخ دپاره د الله د رضا د حاصلولو دپاره ازادومه. ابو بلال رضی الله تعالی عنہ چې کوم دی هغه هم دا آزاد کړی و که نه، سیدنا بلال رضی الله تعالی عنہ. اصحاب کرام به ویلې ابو بکر زموږ سید دی، ویل ولې سید زموږ سید آزاد کړی دی، ویلې داسې به ویلې. نو وما لأحد عنده من نعمة تجزى، او نشته لري په ده باندې د چا څه احسان، یعنې د چا ورباندې څه احسان نشته لري، هېڅ احسان پرې چا نه و. یو ضعیفه غلام به چا نه څه ورکړي چې هغه کافر په قید کې دی، هغه د هېڅ احسان هم پرې نشته لري. دلته یو خبرې ته ترغیب دی چې هغه په مسلمانانو کې دا صفت دی، خاص کر بیا زموږ استاسو په زنانو کې دا صفت ډېر زیات دی. هغه کوم شی دی؟ هغه دا د بدلې کار کول. فلانی ما کره کیک راوړی زه به مور له کیک وروړم، فلانی ګل راوړی زه به مور له ګل وروړم، فلانی دا شل کړی دی چې دا بدل اخلاص شي، ټول په بدل کې روان دي، هر شی په بدل کې روان دی. نو دا بدل چې کولې 500 یورو په پاکټ کې خوسي زه به مور 500 دما، نو دا ټول بدلونه چې روان دي په مسلمانانو کې، نو دا کول به دي کې اخلاص نشته لري او د دې عمل کوم ثواب هم نشته لري، دا فقط هغه بدل وي، نو بس ما بدل خلاصو زه ستا بدل خلاصومه، بس هغه پکې نشته لري. بلکې عمل دې ته ویل کېږي چې لوجه الله، د الله د رضا دپاره وي. زه هغې نه هغه مریض پوښتنه نه راغلی زه به ورشم، زه هغه زموږ په واده کې اشتراک نه کړی اوس پرې خوشحالي راغلی زه به اشتراک وکړم زه به ورشم، نو دې ته ویل کېږي لوجه الله، د الله د رضا دپاره. نو نن سبا په خلکو کې دا عملونه ډېر زیات دي. نو دغه د متقینو د صفاتونه د ابوبکر صدیق رضی الله عنه صفت دا چې په چا د چا ور باندې نه په ده باندې چا احسان و، او نه ده سره چې نه امید کوو څه تمه ته کوله چې زه به باس آینده کې به دا زما په کار راشي. نو ما لأحد عنده من نعمة تجزى، سره احسان بدلې نه کوله الا ابتغاء، مقصد یې څه شو؟ الا ابتغاء د حاصلول د وجه رب العلا، د الله مخ، د رب العالمین مخ او رضا، دا یې حاصلول مقصد و. رب العلا چې هغه معتبر دی، هغه برتر دی او هغه اعلی دی، دا هغه مقصد یو چې الله رب العزت رضا حاصله کما. په کوم وخت کې رضا حاصله کم؟ د الله رضا حاصله کم په ورځ د قیامت باندې. مقصد یې چې شو؟ د الله دیدار مې نصیب شي، د الله دیدار مې نصیب شي په ورځ د قیامت باندې، او د الله دیدار مې نصیب شي په جنت کې، دغه یې مقصد و. ولسوف یرضا، نو الله زه فرمای چې وړاندې به شي هغه به راضي کړی شي. دا کس ابو بکر صدیق رضی الله عنه په وخت په د پاره د آیتونه دي، دا هغه د پاره خوش خبری ده، د آیتونه الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده من نعمة تجزى، دا هغه د پاره خوش خبری ده ابو بکر صدیق رضی الله عنه. ټول علما په دې باندې ائمه په دې باندې متفق دي چې دا د ابو بکر صدیق رضی الله عنه په باره کې نازل شوی دي. ولا سوف يرضى، او زر دي چې الله رزه به دا راضی کړي. څنګه به راضی کړي؟ الله رزه به له خپل رضا ورکي، الله رزه به د قیامت پر باندې ابو بکر صدیق رضی الله عنه خپل رضا ورکي، یعنی راضی به شي. مقصد دا چې الله نه راضی شي، الله به توي زنده نه راضی ما نه راضی شي په بدل کې بوله جنت ورکي. نو دا هغه په باره کې دي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين.